د امیر د مسلمانو چې نن سبا کوم حالات دي او خاص کر امیر د پښتونخوا چې د پښتنې چې کوم حالات دي په دغه امیر د لیکلو یو کوشش کړه دا شاعران هني خو یو کوشش مې کړه دا امید ته چې تاسو ته خوان دی ورکو تاسو به خدمت سیمې شپږ کوي زما د کور چار دیواری ورانا شوا زما د کور چار دیواری ورانا شوا کني په شال کې پټې شوې پیغلې او که جنات لکه د حور حسن د تر قیامت بچا نو لیدلې د ویران کلی جندون چا لیدلې داسې بې وخته مرګون چا لیدلې زما د کلی ټول معصومه خلق ټول ماشومان لکه تازه ګلونه زما د کلی ټول معصومه خلق ټول ماشومان لکه تازه ګلونه څوک به بې غسله بې کفنه حق شي د چا په کور کې جنازې کړلې شي څوک به کورونو نه پها وتلې د چا به بیا ټکړې ټکړې کړلې شي نو مې د قتل څوک په وجه پوهیې نو مې د قتل څوک په وجه پوهیې نه خپل مودي نه خپل قاتل پې جنم څوک کوم ظالم چاته مظلوم وایم څوک کوم ظالم چاته مظلوم وایم څوک مې قاتل دی د چا نوم وایم قضیه اومه چرته تللی نشم د خپل ژبه به مې پرېږدي رانا د خپل قلم اوچتولی نشم کنی قلم به دوې ټکړې کړي رانا چله فریاد وکړم زو جاړما چله فریاد وکړم زو جاړما چرا د وینو حساب وغواړما ما هو تر اوسه په خپل تیر جندون کې ما هو تر اوسه په خپل تیر جندون کې اے خدایا سو کزر ودی ندی زما د کور د مشمانو په مهنو والے زما د کور د مشمانو په مهنو والے خغرنا خغ مسکے خغ ہندا نشتا دا زما د کلی نہ سحر زما د کلی نہ سحر مزیگر چرتا تلی تیارے فریدی شپار اغلے خو سبا نشتا دا زما د ګلو د پټو او چوکټونو حفا زما د ګلو د پټو او چوکټونو حفا د ارمنونو د اختر خوشحالي چرته تلې ما د خپل کورا په کفن کې بهر ما وباسه ما د خپل کورا په کفن کې بهر ما وباسه زما پښتو د دغه خورو سره سر تلې زجه پختون شوم مسلمان شوم نو مجرم شوم اته زجه پختون شوم مسلمان شوم نو مجرم شوم اته په حق خبره از مجرم شوم کافر شوم اته زجه پختون شوم مسلمان شوم نو مجرم شوم اته په حق خبره از مجرم شوم کافر شوم اته بس کا خاموش د لفظونو نه تلوار جوړيږي بس کا خاموش د لفظونو نه تلوار جوړيږي سرونه کټشي خپل خپلوانو ته د کار جوړېږي رومانه نه پدې د کلې نه پښتون پاتې شي رومانه نه پدې د کلې نه پښتون پاتې شي او په دې ځمکه به فراون اونو کارون پاتې شي وسلام جانا جانا جانا